بنیادی تعلیم د معشومان پر اتون کې وخت کې مهم کردار لري او کچری او معشوم ته په بنیادی تعلیم کې هغه ټوله اسانتیا غانی ور نه کړی شي کوم چې دی یو خت تعلیم یافته ځوان جوړول لپاره ضروری وي نو بیا د دې معاشره جوړ تعلیم یافته ځوان به هم د سنسه کمې ښکار وي هم دا وجه ده چې دا وخت زمونږ په معاشره کې تعلیم یافته ځوانان هم په مختلف جرمونو کې کاکړ لیدل کېږي د بنیادی تعلیم لپاره هنرمند معلم کتاب او ماحول ضروری ګڼل کېږي خو د بده مرغه دا وخت که هنرمند معلم موجود وي نو متنازع تعلیمي نظام او د سکولونو ګډوډ ماحول د ماشومانو په تعلیمي او اخلاقي تربیت کې لوی خندان جوړ شوی دی د دې مستقبل خو موږ روښانه ایلو خو چې په دې حالات کې د سکول کم دی نو په دې کې موږ روښانه دی مستقبل نشو لیدی ځکه چې هغه سشته دی نو په سکول کې کم پیسې دي د سکول دي او د تعلیم کم پیسې دي هغه موږ ته نه ملاویږي دی کې سکول کې موږ ته په صوبه خیبر پختونخوا کې که یو اړخ ته زموږ تعلیمي ادارې د ترهګرۍ او سیلابونو نه متاثر شوي دي نو بل اړخ ته په موجوده تعلیمي ادارو د حکومت او ذمهدار محکمو نظر نه لرلو له کبله هم د دغه سکولونو تعلیمي او تربیتي نظام د دې جوګه نه دی پاتې چې د دې سکولونو نه د ماشوم تعلیمي او اخلاقي تربیت شروع په ښه شان وکړي زمونږ این پی ایگان شته میگان هم شته هر څه هم شته دا اوس پورې دا اوټونه چې دي په دې سکول کې کیږي په دې سکول کې ګټي مو او خورا شوم گوری خدا رو سپوری دی سکول تا چا بیس نظر منو کن خلق دا مور بلا دا کار ریسی دی او دی کم مندرسه که داخلی دی جماعت تاقی کنی بیوی تالیبان تا جوروه نو نیغی تا لیگلی شو او نی دی تا بیوی تالیبان شو بی خود دوا خود کش کی کنه د شبقدر صدر ګړی پرایمری سکول د دې یو ښه مثال دی د کومې ودانۍ چې دا وخت د دې قابل نه ده پاتې د کومې د سوري لاندې چې دا ماشومان د خپل تعلیمي شروع په ښه شان وکړي د سکول ودانۍ د کنډر په صورت کې خو موجود ده کومه چې څه وخت هم د څه حادثې سبب ګرځېدی شي په دې سکول کې د ماشومانو شمېره 200 ده ولې دا وخت دو استادان د دې ماشومانو اخلاقي او تعلیمي تربیت کوشش کوي ځکه چې دې ماشومان مستقبل چې کم دی نو دا په موږ باندې موږ دی له مستقبل سازو خو موږ ته هغه فیسیلیټیز نشته نه دی موجود چې موږ دې ماشومان ته ورکو نه دا ټاټ سے تنظیم شته نه دا اوبو سے تنظیم شته نه دا لیټرین سے تنظیم شته نه دا کمرو سے تنظیم شته نو په دې وجه به مطلب دا چې موږ خپل ډیر خپل کوشش کو خو نه دا ممکنه چې موږ هغه ته پورا غار صدقه ورکو زمونږ کمرو راسه شي او نور بس چې ګرمي موږ ناراضو چې باران ناراضو کورسان نشته په دې ځمکه ناسي پټراتورو وته زله دی صدر غړی اوسیدون کې ما د دې اسکول چې کم دی درش په تکال وشو په دې درش په تکال کې چې کم دی نه دی مشومان ته پوس نه نشتل کړی دی نه پی نغه کړی دی دا پیپل پټا کړی دی نه حکومت کړی دی نه دی دی سی افسران لاغری چې دی دی تپوس کړی چې د افسران دی او کړه ناراضی د باران په وخت د ماشومان ته چټي ورکړی شي ولی یخنیوي او که ګرمي دا ماشومان د شین اسمان لاندې د علم رڼا ترلاسه کولو لپاره خپل همت په امتحان کې اچوي د کوم لامل چې د یخنۍ او ګرمۍ په وخت د ماشومانو شمیره په سکول کې د نش برابر وي دا رنګ د صدر ګړی د سکول استاد هم د ماشومان ته د علم رڼا ترلاسه کولو سره د دوی د اخلاقي تربیت کوشش کوي خو دلته هم د سکول ودانی او ماحول دوی سره د مرستې قابل نه دی د صدر ګړی دا ماشومان هم د معاشري تعلیم یافته او با اخلاق ځوانان جوړېدو لپاره دې سکول ته راځي ولې دې سکول دا ودانی او ګډوډ ماحول د دوی په لار کې خندان جوړ شوی دی کوم چې لري کول د حکومت ذمہ داری ده احمد علی خان خیبر نیوز شبقدر